بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ اولنی ټاپک دی د نرسنګ ریسرچ. دا سبجیکټ چې دی که نه لږ کنفیوزینګ دی، لږ ډیفیکلټ دی، خو لږ امپاسبل نه ده. صحیح ده. تاسو ډیلی یو چپټر ګورئ، د هغې سره ایم سی کیو سالو کوئ. د چیټ جی پی ټي نه زه کوشش کوم چې تاسو ته ایم سی کیوز هم پرووایډ کړم، کمیونټي ته هم اپلوډ کړم او دلته دې چینل ته هم اپلوډ کړم، نو تاسو ته اساني وشي. صحیح ده. نو راځئ اولنی چپټر طرف ته. دا اولنی چپټر چې دی انټروډکشن دی د ریسرچ. صحیح شو. نو د دې objectives چې دي که نه، نو ډیفاین ریسرچ دی، د هغې ډیفینیشن به کوو، د هغې ډفرنٹ ټایپس به کوو، ټایپس به ایکسپلین کوو. بیا د نالج کم سورسز چې دي که نه هغه هم ډسکس کوو. بیا چې د پرپز اف ساینټیفک ریسرچ دی، بیا لیمیټیشن اف ساینټیفک میتھډ او ریلیونټ ټرمز چې دي، نو د دې نه به دغه خو د دې زیات ایم سی کیوز چې دي که نه دې چپټر نه ټایپس اف ریسرچ ته راځي، او بلکې هم د ریلیونټ ټرمز چې دي که نه دې نه زیات راځي. زموږ دوه مین ابجیکټیوز چې دي په دې باندې به موږ فوکس کوو. صحیح شو. راځئ ډیفینیشن طرف ته. نو ریسرچ از سرچ فار نالج، په دې کې موږ نالج دپاره سرچینګ کوو، یا اټ ری ډسکورینګ ایگزسټینګ نالج، یا کم نالج چې پریزنټ دی هغه موږ دوباره ری ډسکور کوو، او نور انفارمیشن چې دی هغه به ورسره موږ ایډ کوو، او کم ایگزسټینګ نالج او تیوري چې ده دا به موږ موډیفای کوو. صحیح شو. دې ته موږ څه وایي؟ ریسرچ. نو ریسرچ څه ته وایي؟ چې په دې کې به موږ نالج ډسکوري کوو، یا کم نالج چې الریډي پریزنټ دی د هغې ری ډسکوري به کوو، او د هغې سره به موږ نیو نالج چې دی هغه ایډ کوو، او هغه چې دی موډیفای کوو. صحیح شو. نو اوس د دې اګزامپل داسې راځي لکه فار اګزامپل ویکسین دی که نه، د ویکسین موږ د هغې کم نالج چې د هغې ری ډسکوري وکړه، او کم کرنټ سچویشن چې دی که نه د هغې په بیس باندې دې نه موږ نیو نالج چې دی هغه یې ورته ایډ کړو، او کم ایګزسټینګ نالج چې دی هغه یې موډیفای کړو یا ریفاین یې کړو. نو دې ته موږ څه وایو؟ ریسرچ. بیا دویم ډیفینیشن چې دی نو په دې کوو چې ریسرچ مینس ټو سرچ اګین. دا زوړ ډیفینیشن دی، مطلب چې موږ یو څیز دوباره سرچ کوو، نو دې ته موږ څه وایو؟ ریسرچ یا ایگزامین کیرفولي. صحیح شو. More specifically, research is a diligent systemic inquiry or study that validates and refine existing knowledge and develop new knowledge. نو کوم already knowledge چې دی که نه، یا د په ریسرچ کې موږ د هغې وریفیکیشن کوو یا ریفاین کوو. مطلب ریفاین دی ته چې لکه صفا کوي، کوم نور نالج دی هغه سره موږ ایډ کړو، او نوی نالج چې دی هغه موږ ډیولپ کړو. دې ته موږ څه وایو؟ ریسرچ. بیا دلته کې دا دوه نور ډیفینیشنز دي. نو اکارډنګ ټو کلیپرډ فوډي، ریسرچ چې دی که نه په دې کې موږ ډیفاینینګ ری ډیفاینینګ پرابلم، مطلب یو نوی پرابلم چې دی هغه موږ دغه کوو ډیفاین کوو، یا کم الریډي ایگزسټینګ پرابلمس چې دي که نه هغه موږ ری ډیفاین کوو. نو دې ته موږ څه وایو؟ ریسرچ وایو. په دې کې موږ هایپاتیسز فارمولیټ کوو، سلیوشن به راوباسو. صحیح ده. د یو پرابلم په دې کې کلیکشن، ارګنایزینګ اینډ ایوالویټینګ ډیټا دا هم په ریسرچ کې راځي. میکینګ ډیډکشن اینډ ریچینګ کنکلوژن، په لاس کې ډېر نتیجې به موږ راوباسو د یو پرابلم. دې ته موږ څه وایو؟ ریسرچ وایو. صحیح شو. بیا بل چې دی ډي سټینر اینڈ ایم سټینر ان د انسایکلوپیډیا اف سوشل ساینسز ډیفاین ریسرچ از د مینیپولیشن اف تھنگ، کانسیپٹ اور سمبل فار د پرپز اف جنرلائزنگ ٹو ایکسٹینڈ کریکٹ اور ویریفائی نالج or correct or verify knowledge, whether that knowledge aid in the construction of theory or in the practice of in art. ولی کې دا و چې لکه ریسرچ چې دی که نه دا بیا هغه شاته زړې قصې دي. صحیح شو. په دې کې موږ نالج چې دی هغه به کریکټ کوو یا به ویریفای کوو. نو دې ته موږ څه ته وایو؟ دې ته موږ وایو ریسرچ. په شارټ کې چې دی که نه ریسرچ چې دی in short the research for knowledge through objective and systemic method of finding solution to a problem is research. په دې ډیفینیشن کې دا وایي چې لکه دا یو سیسټمیک پروسیس دی که نه، سټیپ بای سټیپ پروسیس دی. په دې کې موږ د پرابلم چې دی د هغې سلوشن آیډنټیفای کوو، یا پاسبل سلوشنز چې دي هغه به موږ فایند کوو. دې ته موږ څه وایو؟ ریسرچ وایو. بیا آکسفورډ انګلیش ډکشنري والا دا ډیفینیشن کوي چې د سیسټمیک انویسټیګیشن انټو ان اسټډي اف میټیریل سورسز etc in order to establish facts and reach conclusion. Nursing research is a systemic, بیا بل ډیفینیشن دی. Nursing research is systemic, rigorous and logical inquiry that use empirical method to investigate problems related to nursing practice, education, administration, and information. Nursing research to nursing research دی ته وایي چې کوم nursing practice کې education, administration او informatics
په دې کې چې کوم پرابلم دی هغه مونږ آیډنټیفای کړو د هغې پاسبل سلوشن نه باسو نیو نالج مونږ ګین کړو یا کوم ایگزسټینګ نالج چې دی هغې سره مونږ نور انفارمیشن ایډ کړو د پریکټسز ایجوکیشن ایڈمنسټریشن دا چې دی لږ موډیفاید کړو دې ته مونږ څه وایو ریسرچ. اوس بل ذکر ډیفینیشن یې کړی دی د ریسرچ ان سمري نرسنګ ریسرچ از ساینټیفک پروسیس دیٹ ویلیډیټس دا بیا هغه زوړ ډیفینیشن دی and refine existing knowledge and generate new knowledge that directly and indirectly influence nursing practice. دا په شاته ډیفینیشن بیا ریپیټ شوی دی د یو سیم ټرمز دی کوم نالج چې دی هغه پریزنټ دی هغه موږ ویلیډیټ کوو مطلب ویریفای کوي یا د هغې سره موږ نیو نالج چې دی که نه هغه ایډ کړو نو دې ته موږ څه وایو research. When the nursing research there is key to building in evidence-based practice for our profession. The nursing research دی نو لکه دا په فیکټس او په دې باندې بیسس شو دا نه چې بس اګتی بګتی وي لکه فار ایگزامپل لسی مخکې چې کوم زمانه کې به خلکو سزا خوښ شو نو په نسوارې ښودل صحیح شو نو دا ساینټیفیکلی نه پروف او نه د دې لپاره څه ایویډنس ول چې او دا چې دی نو لکه دا کار کوي که نن سبا ته وګورئ د هر څه لپاره چې دی که نه ایویډنس موجود دی بکس لیکلی شوي دي انټرنیټ شته چیټ جی پی ټي شته نو نن سبا چې کوم ایڈمنسټریشن کېږي ایجوکیشن کوم پریکټسز چې کېږي نرسنګ د دې لپاره چې دی نو آلریډي ایویډنس موجود دی نو دې ته موږ څه وایو نرسنګ ریسرچ. بیا دا ډفرنٹ ټایپس اف ریسرچ دي on the basis of objective outcome logic process inquiry mood on the basis of concept. نو دا ډیفینیشن دا کوم ټایپس چې دی هسې بس یو نظریه وګورئ صحیح ده دونه ډیفیکلټ نه دي. بیا چې دی که نه ټایپس اف ریسرچ فرام د ویو پوینټ اف د اپلیکیشن ویو پوینټ باندې د ابجیکټیو ویو پوینټ باندې او ټایپ اف انفارمیشن سارټ په دې دریو ویو پوینټ باندې به اوس موږ د ریسرچ ټایپس چې دي هغه ایکسپلین کوو صحیح شو. نو په دې کې اولنی دی بیسک ریسرچ. بیسک ریسرچ څه ته وایي ریسرچ ډن ټو ایکسپینډ نالج فار اټس اون سیک ناٹ ټو سالو ا پریکټیکل پرابلم. نو بیسک ریسرچ موږ څه ته وایو چې په دې کې چې دی موږ نالج ګین کوو په دې کې موږ د پرابلم سلیوشن چې دی هغه کې موږ نه ورکوو صحیح شو. د دې ته موږ څه وایو بیسک ریسرچ. بیسک ریسرچ صرف د انفارمیشن د ګین کولو لپاره صحیح ده. نو د دې اگزامپل څنګه دی د دې کم اپلیکیشنز چې کم ویو پوینټ باندې د دې کم ټایپس دي که نه دا ځان سره یاد ساتي دې نه ایم سی کیوز ډېر زیات راځي صحیح ده. نو example is that a scientist studies whether a specific gene affect memory in mice just to understand how gene works. نو ساینټسټ دا سټډي کړي د چې کوم یو جین چې دی که نه یو سپیسیفک جین چې دی هغه میمري دغه کوي په مایس کې خو دا د دې پرابلم یې نه دی دغه کړی دا هسې صرف د نالج دپاره دا ایکسپریمنټ کړی دا ریسرچ کړی چې دا جینس چې دی څنګه کار کوي صحیح شو. نو دې ته موږ بیسک ریسرچ وایو. بل بیا دی اپلایډ ریسرچ. نو اپلایډ ریسرچ څه ته وایي په دې کې چې دی موږ پریکټیکلي یو پرابلم به سالو کوو صحیح شو سالو ا سپیسیفک اور ریل ورلډ پرابلم. نو په دې کې چې دی پرابلم سلوشن به موږ راوباسو د موږ د نالج دپاره به نه کوو صحیح شو. Now, a company researches why its employees are leaving and develop a retention strategy. نو یو کمپنی یو ریسرچ وکړو چې د دې کوم امپلایز چې دي که نه دا ولې بار ته ځي دا یو پرابلم شو کړو د دې لپاره سلیوشن بیا سلیوشن لپاره بیا دوی چې د په دې باندې ریسرچ وکړو چې زموږ نه د کمپنۍ نه چې د کوم امپلایز دي دا ولې بهر ته وځي او دوی داسې یو سټرټیجي دغه کړه چې د دوی ریټنشن ریټس چې دی هغه بیا سیوا شي چې د کوم امپلایز چې دی دا پاتې شي په دې کمپنۍ کې. بیا ایکسپلوریټري ریسرچ دی نو د دې نه مې ایم سی کیوز ډېر راځي دا ټایپ ځان سره یاد ساتئ. ریسرچ کنډکټډ وین لټل از نون اباؤټ ا پرابلم ایم ټو ګین بیکګراؤنډ انفارمیشن اینڈ فارم انیشیل آیډیاز. ایکسپلوریټري ریسرچ څه ته وایي دا هغه ریسرچ دی چې په دې کې چې دی نو موږ سره لږ نالج دی خو موږ چې دی نور نالج ګین کولو لپاره ریسرچ وکړو دې ته موږ ایکسپلوریټري ریسرچ وایو. اوس څنګه ایگزامپل ته راځي ښه ا سټور نوټس سیل ډراپینګ بټ ډز ناټ نو وای. نو سټور کم سیل چې دی هغه ورځ په ورځ سیلر ډراپ کېدو خو هغو ته پته نه و چې دا ولې ډراپ کېږي. سو ریسرچر انټرویو ا فیو کسټمر ټو انډرسټینډ پاسبل ریزن. لږ نالج خو له دوی سره و چې زموږ سیلز چې دي که نه ډے بای ډے څه کېږي ډراپ کېږي. نو اوس د دې لپاره دوی ریسرچ شروع کړو چې دا ولې کېږي. نو د څو کسټمر چې دی انټرویو واغوسته د هغو کوم بیکګراؤنډ نالج د هغونه چې کوم کوېسچنز یې وکړل نو دوی سره نور نالج راغی د هغې په بیس باندې نو بیا خپل سیلز چې دی دوباره انکریز کولی شي صحیح شو. دا څه شو ایکسپلوریټري ریسرچ. بل دی ډسکرپټیو ریسرچ. دا هم ایزي ټایپ دی. ډسکرپټیو ریسرچ څه ته وایي چې په دې کې موږ د
describe characteristic of population or phenomena چې ولې کې موږ د population کوم characteristics چې دي کنه هغه کې موږ describe کوو دي موږ سو descriptive research وایو example راځي a survey found that 70% of college students use smartphone for at least 4 hours daily mostly for social media نو یو ریسرچ وشو په هغه کې دا وایي چې 70% کالج سټوډنټان چې دي که نه د 4 hours دپاره چې دی سوشل میډیا چې دی ډیلی یوز کوي دا د دوی یو کریکټر چې دی هغه یې ډسکرایب کړي چې د 4 hours دپاره دو ډیلی چې دی سوشل میډیا یوز کوي 70% کم سټوډنټان چې دي دا څه شو ډسکرپټیو ریسرچ شو بیا کوریلیشنل ریسرچ شو کوریلیشنل ریسرچ څه ته ریسرچ that examine whether and how strongly two variables are related does not prove cause and effect کوریلیشنل ریسرچ څه ته وایي چې دوه ویریبل د یو بل سره څنګه لکه ریلیټډ دي خو په دې کې چې دی نو کاز او افیکټ چې دی دا به پکې موږ نه سټډي کوو صحیح شو او د دې اگزامپل دا دی چې a study find that student who sleep more tend to have higher grades but does not prove sleep causes better grades نو دې اگزامپل کې دا ویلي کم سټوډنټان چې دی کنه زیات کېږي نو د هغو ګریډس چې دي که نه هغه به ښایي نو دا دوه ویریبلز یو بل سره ریلیټډ دي خو دا چې دی کاز او افیکټ چې دی به موږ نه سټډي کوو نو دا څنګه لکه سلیپ د لاسه خو ته های ګریډ نه شي اخیستی صحیح شو نو په دا دوه پکې موږ د دې کم کاز او افیکټ چې دی دا موږ نه سټډي کوو دې ته موږ کوریلیشنل ریسرچ وایو صحیح شو اوس بل دی ایکسپلینیټري ریسرچ Now, explanatory research is research that explain why and how variables are related, test theories and establish cause and effect. نو بری کې موږ cause او effect چې دی دا موږ سټډي کوو چې یو variable چې دی بل variable څنګه effect کوي explanatory research چې دی کنه موږ دا سټډي کوو چې لکه یو variable چې دی بل variable څنګه effect کوي دا څه شو explanatory research او په correlational کې چې دی پرې کې موږ cause and effect of variable چې دی هغه موږ نه سټډي کوو نو د explanatory research ته example ته راشي a student shows that a specific teaching method directly improved test score by increasing student engagement نو cause and effect relation اوس دلته کې څنګه دی for example کوم teaching method چې دی که نه هغه دا وایي یو specific teaching method چې ستا teaching method څونه ښه نو دې سره به سکور سیوا کېږي څنګه به سیوا کېږي د student engagement انکریز کې څونه سټوډنټ انګیجمنټ انکریز کېږي په کلاس کې نو اتوماتیکلی د هغو کم مارکس چې دي هغه ښه راځي نو په دې کې چې دی نو کاز اینډ افیکټ شته چې انګیجمنټ کمیږي نو سکور به یې کمیږي صحیح شو انګیجمنټ سیوا کېږي سکور به انکریز کېږي ټایپس of information sort viewpoint صحیح شو نو انفارمیشن په بیس باندې لري ټایپس دی یو دی کوانټیټیټیو ریسرچ دی بل دی کوالټیټیو ریسرچ یو کوانټیټیټیو ریسرچ دی یو کوالټیټیو دی کوانټیټیټیو الریډي تاسو ته پته ده چې بلکې دی کوانټیټي مطلب نومیریکل ډیټا چې دی د هغې موږ به سټډي کوو د هغې به موږ کلیکشن کوو نو دې ته موږ څه وایو کوانټیټیټیو سټډي اوس د دې اګزامپل چې دی ریسرچر gives 100 people survey to calculate that 60% people online shopping over in store shopping نو په دې کې اوس دا وایي که نه چې لکه 100 کسانو چې د هغې سروې وکړه او په هغې کې 60% چې دی نو هغو دا ووایي چې لکه موږ انلاین شاپینګ خوښوو په نسبت ان سټور شاپینګ آفلاین شاپینګ نو په دې کې دا 60% چې راغی که نه دا کوانټیټیټیو ریسرچ شو نومیریکل ډیټا شوه اوس کوالټیټیو ریسرچ کوالټیټیو ریسرچ څه ته وایي ریسرچ ډیټ کلیکټ نان نومیریکل ډیټا چې په دې کې دی نومیریکل ډیټا کلیکشن به پکې نه وي دې کې به نان نومیریکل ډیټا فار ایگزامپل words feeling experience دا به پکې موږ سټډي کوو صحیح شو د دې اگزامپل څه دی a researcher conduct in-depth interview with 10 people to understand why they feel anxious before job interview نو یو ریسرچ وشو چې لکه د 10 کسانو نه انټرویو واخیستو چې هغه د انټرویو نه مخکې ولې لکه یېرېږي د هغې وجه سره صحیح شو نو په دې کې چې دی خو څه مطلب چې یو نومیریکل ډیټا پکې موږ سرچ نه کړه د هغې موږ په هغې باندې موږ ریسرچ ونه کړو چې څونه پرسنټ خو دا ولې کېږي نو د هغو فیلینګس پکې موږ سټډي کړل صحیح شو چې فیلینګس دا پکې موږ سټډي کړل نو دا کوالټیټیو ریسرچ شو ټایپ اف انفارمیشن سارټ ویو پوینټ صحیح شو نو په دې کې اوس دی مکس میتھډ نو مکس میتھډ څه ته وایي چې په هغې کې موږ کوالټیټیو
کوانټیټیټیو او کوالټیټیو میثډ یا ډیټا چې دی که نه کلیکشن دواړه به موږ یوز کړي نو ته موږ څه وایو کوانټیټیټیو ریسرچ وایو. اوس کریکټرسټک اف ریسرچ د ریسرچ دي 5 کریکټرسټکس دي. دا به سیسټمیک وي مطلب سټیپ بای سټیپ وي، لاجیکل وي، امپیریکل وي مطلب بیسډ آن ایویډنس وي. داسې نه ده چې ته یو خبره وکړې او د هغې څخه سره بیا فیکټس او ایویډنس نه یو بس ځاني خبرې دي کړې، دا ریسرچ نه ده. صحیح ریسرچ هغې ته چې هغه امپیریکلي مطلب په ایویډنس بیس وي. بل دی ریډکټیو وی الاو جنرالایزیشن، ته یو ریسرچ وکړې په سټوډنټس باندې یا په یو دغه باندې او بیا ټوټل دی په پاکه ټوټل سیم ګروپ پیپل باندې اپلای کولی شي، دې ته موږ څه وایي ریډکټیو وایي مطلب جنرالایزیشن الاو کوي. او میتھډالوجي کین بی ریپیټډ مطلب ریپلیکیبل به مطلب بار بار ته دا ریپیټ کولی شي. اوس اډیشنل کریکټرسټک اف ریسرچ دا خو اسان دي مطلب دا دونه ګرانې خبرې نه دي. نو بګین with a question and a problem ریسرچ به ته کله شروع کوې یا د دې کریکټرسټک څه دي. نو ریسرچ به ته هله شروع کوې چې تا سره ریسرچ پروپوزل وي مطلب پرابلم د سره یا یو کوېسچن د سره ته به هله ریسرچ شروع کوې. ریکوایر ا کلیر ګول، د دې لپاره مطلب یو کلیر ګول به پکار مطلب چې ته دا ریسرچ څه لګې د هغې وجه صحیح شو. فالو ا سپیسیفک پلان اور پروسیجر، break main problem into sub-problem, guided by problem, question, hypothesis, accept certain critical assumption, involve data collection and interpretation. Was purpose of the research. In the previous topic, then review or synthesize existing knowledge. کوم نالج چې پریزنټ د هغې مونږ ریویو کوو یا نوی نالج چې دی هغه مونږ سینتسایز کوو. دا یو پرپز دی. investigate current situation or problem ته چې دی اسان دی ټاپک دونه ګران نه دی. provide solution to problem, explore and analyze general issues, construct new procedure, explain new phenomena, generate new knowledge or combination of the above. Source of knowledge. Knowledge is essential information that is acquired in a variety of ways and is expected to be in accurate reflection of reality that is used to a direct person action. اوس په دې کې موږ دا چې نالج چې دی د هغې سورسز کم کم دي که نه، او دا موږ څنګه لکه دغه کولی شو ګین کولی او د دې سورسز چې دی کم کم. Ordinary or tradition کې چې دی truth and beliefs based on custom and trends. Nursing tradition from the past have been transferred to the present by role modeling and communication, both written and oral. په دې کې چې دی که نه tradition په ترو باندې چې دی نالج چې دی هغه ټرانسفر شوی دی د رول ماډلینګ په ذریعه، په کمیونیکیشن په ذریعه، یا په ریټن فارم کې یا په اورل فارم کې. Tradition continue to influence the practice of nursing today. For example, some of the policy and procedure manual in hospital contain traditional ideas. Authority. In authority is a person with expertise and power who is able to influence opinion and behavior. A person is given authority because it is thought that she or he is more in a common area than others. مطلب ته یو کس ته اتھارټي څنګه ورکولی شي؟ ته اتھارټي هله ورکولی شي چې هغه په یو کار کې ایکسپرټ وي، هغه د نور نه زیات نالج دی، هغه سره د هغې په بیس ته هغه اتھارټي ورکوي. صحیح شو. Knowledge acquired from in authority is illustrated when one person credit another is a source of information. Nurses who publish articles and books or develop theories are frequently considered authorities. مطلب کوم دغه چې دی کوم نرسیز چې هغه بکس لیکلی شي او ارټیکل لیکلی شي که نه موږ وایو چې دا اتھارټیټیو پرسن د اتھارټي شته مطلب نالج ورسره شته دی، نور نه ښه دی. بل دی borrowing. صحیح شو. Borrowing څه ته وایي؟ Some nurses leader have described part of nursing knowledge is information borrowed from disciplines such as medicine, sociology, psychology and education. کم نرسینګ لیډرز چې هغوی دا ویلي چې کم نالج چې دی که نه هغه یې بارو کړی دی د نور ډسپلین نه، څنګه چې دی میډیسن دی، سوشیالوجي او سایکالوجي ده او فزیالوجي ده. And education. Borrowing in nursing involve the appropriation and use of knowledge from other field or discipline to guide nursing practice. Borrowing اوس په نرسینګ کې څنګه چې ته د نور فیلډ نه چې دی که نه هغه ته نالج دی بارو کې مطلب ګین کې. صحیح شو. کم چې دا له پاس ایکسپلین شوي دي کم فیلډ چې دی چې ستا کم نرسینګ پریکټس چې دی هغه دی ښه شي، دې ته موږ څه وایو باروینګ وایو. Nursing has borrowed into two ways. For example, some nurses have used the medical model to guide their nursing practice, thus focusing on the diagnosis and treatment of disease. نو باروینګ چې دی که نه اوس ټو ویز، یو چې دی د میډیکل ماډل نه چې دی نه نالج ګین کړی د څه لپاره؟ ډایګنوز او ټریټمنټ اف ډیزیز دپاره. بل چې دی نرسز بارو نالج فرام ادر ډسپلین such as psychology and sociology is the basis for therapeutic communication.
یا د نورو کم فیلډ نه چې دی د هغو نه نالج ګین کړی دی، د هغو نه لرنینګ کړی دی، سره لپاره تیوراپیټیک کمیونیکیشن کوم کې چې سایکالوجي او سوشیالوجي راځي. ټرایل اینډ ایرر دا چې په قلاره ته یو نالج چې دی هغه ګین کې یا پریکټس کې دې ته موږ ټرایل اینډ ایرر وایي. اوس پرسنل ایکسپیرینس تاسو ذاتي او کار شوی نو دې ته موږ پرسنل ایکسپیرینس نه انوالو ګینینګ نالج بای بینګ پرسنلی انوالو ان ایونټ سچویشن circumstance. Personal experience enable you to gain skills and expertise by providing care to patients and families in clinical setting. نو پرسنل ایکسپیرینس کې راځي ته په یو ایونټ کې په خپل انوالو وي، یو کاس تا سره شي او تا پته لګېدلی چې د دې سره چې دی د پیشنټ سیفټي چې دی امپروف کېږي یا د دې سره چې دی نو سیفټي چې دی کمیږي یا د میډیکیشن موږ څنګه ایډمنسټریټ کوو، د دې لپاره ډایلوشن څونه پکار دي، دې ته موږ څه وایو پرسنل ایکسپیرینس وایو. Now the example that you may read about giving an IM injection or to behold how to give an injection in a classroom setting, but you do not know how to give an injection until you observe other nurses giving injection to the patient and actually give certain injection yourself. بل سورس آف نالج دی رول ماډلینګ دا چې ته د بل کس نه چې دی لرنینګ وکړي د هغه کوم بیهیویر چې دی هغه ایمیټیټ کړي، دې ته موږ وایو رول ماډلینګ. Intuition insight into or understanding of situation event is a whole that a person usually cannot explain logically. Reasoning is the process and garage of ideas to reach conclusion. بدې کې چې د ideas چې د هغې مونږ processing کوو، د هغې organizing به کوو چې مونږ conclusion ته ورسېږو، دې ته مونږ څه وایو reasoning. Through reasoning people are able to make sense of their thoughts, experiences and research evidence. Next topic چې دی که نه acquiring knowledge through nursing research. دا ټیبل لیسی شو، دا دونه ګران نه دی، ایزي ټیبل دی، دا به ځان نه وګورئ شو، نو دې کې دونه مشکل څه نشته. What's purpose of scientific research? Now, the scientific research purpose is to determine which of several explanation is best, test a theory prediction, much the advanced knowledge about underlying process, extend a theory to a new areas. دا ټاپک دونه ګران نه دی شو، دا به وګورئ. اوس کوم ریلیونټ ټرمز چې دي که نه د دې نه ډېر زیات MCQs راځي، نو دا ځان سره یاد ساتئ شو. نو دې کې اولنی دی ویریبل چې دی از anything that can be changed or varied، چې موږ مطلب بدلولی شو یا چینجز پکې راتلی شي، دې ته موږ ویریبل وایو. In research, variable are the things you measure, manipulate or control. کوم چې تاسو منیپولیټ کوئ، کنټرول کوئ، میجر کوئ، دې ته موږ څه وایو ویریبل وایو. نو دې کې ډیپینډنټ او انډیپینډنټ ویریبلز دي. نو انډیپینډنټ ویریبل کوم دی which you can change، چې دی چینج کولی شي هغې ته موږ انډیپینډنټ وایو، او ډیپینډنټ ویریبل هغې ته which you measure چې په بل باندې ډیپینډ کوي، دې ته موږ ډیپینډنټ ویریبل وایو. Giving one group a new medicine and another group a placebo. The medicine is independent variable. بلې کې چې دی medicine څه شو independent variable دی، په ګروپ باندې دا ډیپینډ نه کوي. Hypothesis definition. Hypothesis educated guess. دا څه educated guess دی، نو دې ته موږ بس کم educated څومره چې موږ ګیسز دي که نه هغې ته موږ hypothesis وایو. په یو لاندې د example چې دی که نه دا د student who ate breakfast before an exam will score higher than student who do not eat breakfast. نو دا څه شو یو hypothesis د پیش کړی دی، دا example شو. بیا بل دی theory. صحیح شو. نو theory چې دی is a well tested broad explanation that has been supported by a large body of evidence. د theory څه ته وایي چې دې سره د support یو سره evidence base باندې، نو دې ته موږ theory وایو. صحیح شو. the theory of gravity is not a guess. نو کم gravity کم theory چې دی که نه د هغې لپاره ستاسو څونه sciences دي، څونه evidence دي، څونه facts دي، proofs دي، خو د hypothesis دپاره چې دا نه وي. صحیح شو. نو دې ته موږ څه وایو theory. It explains why objects fall to the ground and has been tested millions of times. In social science, the theory of cognitive dissonance explains why people change their attitudes to match their behavior. And that's the example. Let's say population so that your entire group هغې ته موږ population وایو. کوم چې research study کول غواړي دې ته موږ څه وایو population وایو. What's the example? So if you want to study the sleep habits of university students in Pakistan, the population is every university student in Pakistan, there could be millions of people کېدای شي. نو university student ته study کوي که نه دا څه شو population شو، مطلب چې as a whole ته یو study کوي، group study کوي، country study کوي، دا population کې راځي. بل چې دی sample is smaller manageable group taken from population.
sample څه ته وایي چې ته د population یو ګروپ والی study کې دې ته موږ sample وایو. اوس په دې کې example څنګه دی؟ instead of studying all 2 million university students in Pakistan, you randomly select 500 students from 5 different universities. نو کې ته small groups تر اوسه لغه study کړل او research دی په کوم داسې شو sample شو څه شو بل data څه ته facts figure or observation or information the person that you collect during your research. دې ته موږ سره data او primary data اوس دلته دې ته خیال وکړئ څه شو primary data information you collect yourself first and for your specific research purpose. primary data څه ته چې ته خپل یو data collection وکړې by self. نو دې ته موږ سره primary data. د example سره you create a questionnaire, distribute it to 200 people and collect their response. This response is primary data. You are the first person to collect them. او نه پرسن ته کنه چې تا questionnaire دا کو 200 people لید ورکړو هغه نه question وکړي کنه نو دې ته موږ وایو primary data. بیا بل secondary data when that someone else already collected upon for another purpose you are using it second hand. secondary data دې ته چې لکه تا نه خپل نه کړل خو یو بل کس چې دی هغه observation کړی ډیټا کلیکټ کړی already present یو تر هغه چې راواخلې او study کړي دې ته موږ وایو secondary data. د example سره you use government census report from 2023 to study population trend. data already present تر هغه ته study کړه دې ته موږ وایو secondary data. بل چې دی validity کنه نو validity مطلب څه دی validity means that a study or measurement tool actually measure what it claims to measure. It answers the question, are we measuring the right thing? چې موږ کوم څه چې د کوم هغه صحیح دی که غلط دی ته موږ validity مطلب چې دا valid دی کنه دی. بیا بل reliability څه شو reliability چې دی means that a study or measurement tool procedure consistent result appropriate. نو ریبیلیټی دي ته چې ته یو سټډي تا کړي که نه او تا بار سټډي کوي او تا سیم ریزلټ درکوي دې ته موږ څه ریبیلیټي وایي. دا لاندې اگزامپل چې دی دا بیا وګورئ صحیح ده. A measurement can be derived if not valid. For example, generalizability means that your findings from your sample can be applied to the larger population. صحیح شو. generalizability دا for example تا د یونیورسټي نه 500 students راواغستل هغه سټډي کړل د هغو کې چې کوم د هغو انټیلیجنس دی یا بل څه کریکټر دی دا ته بیا جنرالایز کولی شي په ټوټل پاپولیشن باندې کوم چې په یونیورسټي کې سټډي کوي دې ته موږ څه جنرالایزیبیلیټي وایي. نو you study 300 female medical students in Karachi and find they prefer online learning. Can you generalize this to all medical students in Pakistan? Probably not, because you can study females in one city to generalize your sample must to present the whole population. Correlation means that two variables are related or associated with each other. When one changes, the other tend to change as well. Correlation څه ته چې ته یو variable چې دی change کړي د هغې سره بل variable change کېږي دې ته موږ څه وایو correlation وایو. There is a positive correlation between ice cream sales and drowning incidents. When ice cream sales go up, drowning incidents also go up. But eating ice cream does not cause drowning. The hidden variable is hot weather, which makes people buy more ice cream and go swimming. But the quantitative data چې دی شاید already explain شوی چې numerical information ته again ته دې ته موږ quantitative وایو. qualitative data is not numerical information that can captures qualities. A cross-sectional study collects data from participants at one point in time. It provides a snapshot for a population at a specific moment. Longitudinal study collect data from the same participant repeatedly over a long period of time, sometimes years or decades. longitudinal data کې دا وایي که نه ستاسو سیم پارټیسپینټ دي او ایرلی بیس یا ډیکیډز بیس ته هغونه بار د ډیټا کلیکشن کوي دوی ته موږ څه وایو دغه سیم پارټیسپینټ نه دې ته موږ longitudinal study وایو. د دې اوس اگزامپل سره you select 500 healthy adults in 2024 and measure their exercise habit. تا چې 500 پیپل چې دي که نه هغه ته 2024 کې سټډي کړه او د هغو چې کوم ایکسرسایز هیبټ چې دي که نه د هغې باره کې تا ډیټا کلیکشن وکړو. بیا چې دی په 500 پیپل چې دی که نه هر 20 کاله پس چې دی ته یې دوباره سټډي کوي او د هغو کې ګوري چې بچا کې چې دی هر ډیزیز چې دی
ډیولپ شوی دی او په چا کې نه ډیولپ شوی دا څه شو لانګیچیوډنل سټډي دغه سیم پارټیسپینټ دي ریپیټډلی ډیټا کلیکشن کېږي ایئر پس 2 ایئر پس 3 10 ایئر پس دې ته موږ سوی لانګیچیوډنل سټډي وایو بل co-founding variable. A co-founding variable is an outside factor that affects both the independent and dependent variable, creating a false impression of relationship. Co-founding variable هغه ته چې مطلب دا dependent او independent variable چې دي دا دوانه چې دي افیکټ کوي دا چې د false impression د خپل د ریلیشن په منځ کې صحیح شو دې ته موږ co-founding variable وایي. Suppose you find a correlation that people who carry lighter have a higher risk of lung cancer. مصدق example لیدا وګورئ څه شو آسان دی. Replicability means that other researcher can repeat your study using your methods and get similar result. Replicability دي ته چې مطلب نور کم ریسرچر راشي او ستاره کم ریسرچ دی ستا په طریقه باندې سټډي کوي او سیم اقل ریزلټ فلور کوي دي ته موږ سوای replicability وته وي. نقل لاندې example دی دا وګورئ. Empirical evidence is information obtained through direct observation. Empirical evidence why measurement and experiment. It is based on real world data, not just logical theory.